مسافر ودینو سچی سے خوشحالی میں دتا کرا گئے میں او ددی خپل رونو د طرف نما ته دی زیاته مینا دی محبت بلم شو او لا باب دې موږ تاسو د ټول د مینې محبت نه نسیتی دا ابي چې بو پردیش د تو شرم باندې با نه مه پر شروع کوم نو نیتی او زړه د من کرشا ستا خندار یا رانې دا ستا او سر یا رې دا او ستا خندار یا رانې دا نو وی په جنت کې بد ځان یو او په دوزخ کې بد ځان یو او دلته مینه کول غواړي دا دنیا د یارانې ده الله دې زموږ ستاسو د یارانې ستاسو د مینې نصیب کړي او انشاءالله کوشش به کوم چې زما نه دا مرګ دې خوشحاله شي او خدای دې خوشحاله کړي.